السلام علیکم د ګروپ استادانو څنګه چل دی خیر سور کې برابر طبیعت هم ښه دی ټولو ملګرو ته سلام کوم او د سلام نه بعد دا دغه کومه چې وګورئ کار باندې مو سره یاده مونږ خو شاګردان یو خو ماشاءالله ستاسو تجربه ډېره ده دا وګورئ Sì, lì è l'altro